السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. كچیر زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کلک کړئ ترڅو تاسو د نوې ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبر اوسئ. اوس راځو د ډیټا والیډیشن ډیسیمل اپشن ته راځو چې څنګه مثال ته مونږ ورته مخکې وویل چې هول نمبر مکمل یعنی اشاریه دار نه وي، هغې باندې کار وکړو په تېر درس کې. اوس راځو ورته چې اشاریه دار نمبر دلته مثال اشاریه ورکړو چې د دې ترمنځ وي یا د دې څخه لوی وي. لومړی دلته سلیکټ کوو، بیا په کیبورډ کې د الټ کلیک زور لانیسو، ډي ایل کلیک زور کوو. نو دلته راځو دا ونډو به راشي، د کیبورډ نه مونږ ادا کولی شو او دلته راتلی شو ډیټا ته، ډیټا نه هم دلته کې سلیکټ کولی شو ډیټا والیډیشن. دلته ورته چې ډیسیمل، ډیسیمل بای ډیفالټ چې دی په ځانکار ډوله بټوین راځي. مثال مونږ بټوین دلته غوره کوو، کولی شئ تاسو چې ناټ بټوین ایکوال ټو مساوي د دې سره یا د دې څخه لوی وي. یا راځو لومړی ورته چې بټوین ورته چې د ولس اشاریه پنځو نه تر نه نوي اشاریه پنځو پورې وي، د دې ترمنځ وي دا ویلو باید. اوکې، که زه دلته راشم ورته یم چې ولس دا نقبلوي، او کورته هم چې سل دا هم نه قبلوي. نو دا والیډیشن رول موږ ځان ته په دې سل کې ورکړی دی، په دې بی تری کې ګوره، بی تری سل کې مو ورکړی دی. اوس که دلته راشم زه ګوره دا دلته ار عدد قبلوي. که غواړو چې دا والیډیشن رولز کاپي کړو لاندې سلو ته، نو لومړی موږ دا سلیکټ کوو، راځو هم ته او ورته چې کاپي، بیا چې کم سلو ته کاپی کوو لکه لاندې دا دی، دې ته کاپی کوو تر دې پورې. اوس دلته راځو پیس ته، لاندې ډاون ارو کلیک کوو، ورته چې پیس سپیشل، پیس سپیشل کې دلته نیسو چې والیډیشن، دا هم سلیکټ کوو، چک کوو دا ریډو بټن، ورته چې اوکې. اوس دا ټول دلته را کاپی شو. که اوس راشم چې ورته یم چې الټ ډي ایل، نو دلته وګورو په دې ټول باندې دا امپلیمنټ شوی دی. اوس په دې کې هم دا نه قبلوي. موږ همدا په دې شکل هم کولی شو چې مثال په کیبورډ کې کنټرول شیف کلی د زور لاندې ونیسو او ډاون ار کیو وهو تر اخره پورې دا سل څومره سل چې په اکسل کې دي په دې بی کالام کې دا ټول سلیک کړي، او د دې لپاره موږ والیډیشن رولز امپلیمنټ کړو. دلته راځو ډیټا ته، بیا راځو ډیټا یس ان شیو همدا په دې ټول باندې امپلیمنټ کړو. دا یې بله طریقه ده، موږ یو سل ته مرکو کاپي کولای شو او ټول ته ورکولای شو. اوس دې ته دلته راځم او ورته وایم چې ډیټا والیډیشن کلیئر کړه، یعنی اني ویلو باید قبول کړي. دلته زه مشخص سلس سلکوم دغلته او ورته وایم چې ډیټا والیډیشن، ورته وایم ډیسیمل، ورته دلته لیکم چې ګریټر دین څونه پورته وي، ورته لیکم چې ولس اشاریه پنځو نه پورته وي. مخکې مو بټوین ورکړه عدد ورکړه، ورته چې ګریټر د دې څخه وي. اوس که زه راشم ورته وایم چې شپاړه پنځلس، دې لپاره چې موږ ته مسیج هم راکړي چې موږ پوه شو مثال چې دې کې کوم والو ورداخلیږي. نو راځو بیا ډیټا ته، لومړی ډیټا سلیکټ کوو، ډیټا رایبان دلته مینوګانو کې، بیا ورته چې ډیټا والیډیشن، بیا انپوټ مسیج ته راځو. انپوټ مسیج ورته چې انپوټ، دلته ورته انپوټ ولیکو، یا ورته چې انپوټ ګریټر دین ولس اشاریه ده. اوکې، که اوس دلته راشو ګوره، هر یو سل چې کلیک کوو موږ ته دا انپوټ مسیج به راځي. که دا موږ سلیکټ کړو، دلته مسیج ورکول مخکې موږ سټاپ سلیکټ کړی دی. سټاپ دلته ایرور الرټ مسیج چې دی سټاپ دی، دلته لیکم چې مثال الر، او دلته سټاپ مثال د دې نه ټیټ عدد نه قبلوي. که موږ وایو چې نه قبوله کړي، ور دلته ورته لیکو چې مثال مسیج ودلکه پلیز انټر ابوف یا ګریټر دین، ورته ولیکم چې ګریټر ګریټر
then 7.5. مثال دا مو دیکھو، مثال دا چه شو؟ greater than شو. بس ورتم چه اوکی کزره شمارتم چه یاولس is enter greater than دا ورتم چه retry برتل ترازی. مثال دا صحیح کهی تا بل چانس در کهی ورتم کنسل دا لرکی دلتا بیار آدم دا سلیک کوم ورتم چه data validation رازم ورتا warning warning اوکی کوم اگورا بیار آدم ورتم کتی تا دا تورکم دا با قبول کهی ورا کورتم چې دلته سو بٹن دی سلور بٹن هیلپ ته کنسل د نو د یس تم کنټینیو یس ګوره دا کنټینیو دا کنو کوم به برته بدل کیږي هم دې د پاره مونږه بل الارت میسج ټایپ سلیکولای شو چې هغه انفو ده مثال دره انفورمیشن ګوره دا انفو دا هم کولای شي چې تاسو د والیډیشن رولز خلاف والو قبول کوي په دې کې کولای شئ تاسو چانس درکوي چې د والیډیشن رولز خلاف والو قبول کوي او په سټاپ کې تاسو نشئ کولای چې د والیډیشن رولز خلاف والو قبول کوي اوس راځو انفارمیشن ته اوکے او اوس کرای شو دلته ورته ویو چې مثال یو لس کنسل ګوره لرې کیږي او که ورته ویو چې مثال دو لس دلته تاسو چانس درکوي چې تاسو دغه والو قبول کړي یا د والیډیشن رول خلاف ورو قبول کړي دا ډیسیمل الله تعالی د کې جدي درس خطا څخه پورا د سره ګټه پورته کوم دا ویډیو خو خوي نو لایک کړئ خپل وړاندیز د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ او دا ویډیو د خپل مرګرو سره هم شریک کړئ چې ترسو هغه هم د دې ویډیو څخه ګټه پورته کړي ستاسو څخه نړۍ مننه چې تر دې دمه زموږ سره وایئ